نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو قدرمنو محترم اوریدونکو، محمد داود عابد ستاسو دعاګانو محتاج یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. قدرمنو مسلمانان چې په دنیا کې د رب العالمین د مرضی مطابق ژوند تیر کی، نیک اعمالو کی پر رب العالمین باندې ایمان روړی وي، نو بیا به په آخرت کې الله تبارک و تعالی دی ته په انعام کې جنت ورکوي. په دغه جنت کې به د جنتیانو دپاره مختلف قسمه نعمتونه وي، مختلف قسمه خوشحالی وي، مختلف قسمه داسې څیزونه وي چې مسلمانان جنتیان هغې ته ګوري او هغې استعمالوي، نو دی به خوشحالیږي. هر هغه څیز به په جنت کې ملاویږي کم چې د انسان خواهش کیږي او کم ته چې د انسان شوق کیږي. د جنت په نعمتونو کې به یو لوی نعمت د جنتیانو دپاره د اوسېدو ځایونه وي. عموما په دنیا کې یو څو څیزونو دپاره انسان خپل ژوند تیر کی، په هغې کې یو دا دی چې دی غواړي چې زما د یو بهترین کور وي او زما د یو بهترین د اوسېدو ځای وي. دا د انسان خواهش وي. دغه شان په آخرت کې به هم جنتیان دا خواهش کوي چې زموږ دپاره د اوسېدو بهترین ځایونه وي. نو بېشکه د جنتیانو دپاره په جنت کې بهترین محلونه وي او بالاخانې وي. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجری من تحتها الانهار خالدین فیها نعم اجر العاملین. الله فرمایي کم چا چې ایمان راوړ او نیک عملونه وکړل، موږ به دې ته په جنت کې بالاخانو کې ځایونه ورکو، او داسې جنت به او داسې بالاخانې به چې د هغې لاندې به نهرونه بهیږي، او دا به داسې ځای نه چې دی پکې خوشحالي، نو همیشه به یې پکې د لږ وخت دپاره بني. سوره فرقان کې رب العالمین د نیکانو بندگانو صفات ذکر کوي، بیا فرمایي اولئک یجزون الغرفة بما صبروا. دې خلکو ته په جنت کې بالاخانې ورکولی شي، ځکه چې دی په دنیا کې تکلیفونه تیرول، عبادتونه کول او په تکلیفونو باندې صبر کو. رب العالمین چې جنتیانو ته دا محلونه ورکی، دا بالاخانې ورکی، دی به دغه ځای کې ډېر په خوشحالۍ او ډېر په آرام او ډېر په سکون باندې ژوند تیروي. وهم فی الغرفات آمنون. دا جنتیان دا به په بالاخانو کې ډېر په امن باندې وي. د جنت بالاخانې به څو چته وي، لکه څنګه چې په دنیا کې د خلکو کورونه وي، څو چته وي، د خلکو بلډینګونه وي، د خلکو د اوسېدو ځای نه یو هغه څو چته وي. دقه شان به په جنت کې هم چې کومې بالاخانې وي هغه به چتونه. لکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیة تجری من تحتها الانهار وعد الله لا یخلف الله الميعاد. کم خلکه چې په دنیا کې د رب نه ویرېدل، دی دپاره به داسې بالاخانې وي، الله فرمایي چې د هغې د پاسه به نورې بالاخانې جوړې شوي، د هغې لاندې به نهرونه بهیږي، او دا د رب العالمین لخوا دی سره وعده ده، او الله پاک چې وعده وکړي د هغه خپلې وعدې مخالفت نه کوي. د جنت بالاخانې چې وي دا به د مرتبو په اعتبار سره وي. د چا مرتبه چې اوچته وي نو د هغې بالاخانې او محلات به ډېر اوچت وي، خو بیا د هغې لاندې به نورې بالاخانې وي، په هغې کې به نور جنتیان وي. قدرمنو دا بالاخانې چې رب العالمین خلکو له ورکوي، دا به د هغې د مرتبو په اعتبار سره وي. د انسان مرتبه به کله اوچتېږي چې هغه څومره نیک اعمالو کې او په بهترین اندازې وکړي، عبادتونه وکړي او په عاجزۍ باندې وکړي، رب العالمین راضي کی، الله سره خپل تعلق برابر وساتي، نو چې څومره په انسان کې تقوا زیاتی، دقه شان به په آخرت کې د هغې د زیاتو مرتبو والا او د زیاتو چتونو والا بالاخانې الله پاک دی له ورکوي.
رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان اهل الجنة یتراءون اهل الغرف من فوقهم، بشک جنتیان با د ځان نه بره بالاخانو خلکو ته ګوري، کما یتراءون الكوكب الدري الغابر في الافق من المشرق او المغرب لتفاضل ما بینهم. داسې لکه څرنګه چې تاسو اسمان په مشرقي یا مغربي غاړو کې پړقیدونکي ستوري ګورئ، او د دې بالاخانو اوچتوالی چې دی هغه به د خپلې منځنۍ مرتبې په اعتبار سره وي، یعنی چې د چا مرتبه څومره اوچته وي دقه نه به د هغې بالاخانې هم اوچتې وي. صحابو د رسول الله مبارک نه تپوس وکړه یا رسول الله تلک منازل الانبیاء لا یبلغها غیرهم، ای د الله پیغمبره تاسو چې تذکره وکړه چې دومره لوی لوی بالاخانې به او داسې به ښکاري لکه ستوري چې ښکاري، آیا دا دومره لوی لوی مرتبه او منزلونه دا به د پیغمبرانو وي؟ دې ته بل څوک نشي رسېدی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل بلا والذي نفسی بیده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلین. ولې نه؟ قسم می دی په هغه ذات باندې د چا په قبضه کې چې زما ساده دغه اوچتو بالاخانو ته به د هغه خلکو رسیدل هم کیږي چې هغې په رب العالمین ایمان راوړي او دغه شان د رسولانو تصدیق یې کړي. مطلب دا د قدرمنو چې دا به داسې نه وي چې دا به خاص د پیغمبرانو دپاره وي، نه، دا به د عامو مسلمانانو دپاره وي، هغه چا چې هغې په رب العالمین باندې ایمان راوړه، د رب العالمین په پیغمبرانو باندې ایمان راوړه او دقه شان د پیغمبرانو تصدیق یې وکړه، نیک اعمال یې وکړه، دا داسې بالاخانې به د هغه خلکو دپاره. قدرمنو د جنتیانو دپاره ډېر بهترین کورونه او ډېر پاکیزه کورونه او ډېر بهترین محلات الله پاک تیار کړي، د اوسېدو ځایونه دي. ومساکن طیبة فی جنات عدن ذلک الفوز العظیم. او رب العالمین به تاسو داخل کې جنتیانو ای مسلمانانو داسې پاکیزه محلونو ته چې هغه د همیشه اوسېدو په باغونو کې دي او همدا به ستاسو دپاره لویه کامیابي. قدرمنو بلها شي د قرآن مجید آیاتونه دي چې هغه په دې خبره باندې دال دي، دلالت کوي چې د جنت محلونه او کورونه به ډېر ښکلي وي او هغه به ډېر زیات پاکیزه وي. خو د جنت بالاخاني، د جنت دا لوی لوی بلډینګونه دا به چا دپاره؟ د هغه خلکو دپاره به چا چې په دنیا کې نیک اعمال کړي. دا څیزونه او په څه حاصلیږي؟ په نیک اعمالو سره. رسول الله مبارک فرمای ان فی الجنة غرفا یرا ظاهرها من باطنها و باطنها من ظاهرها. په جنت کې داسې بالاخانې دي چې هغه به د ډېر صفاوالي او د ښایستهوالي د وجې نه د هغې بهر به د دننه نه ښکاري او دننه به د بهر نه ښکاري، دومره ښکلې به جوړ شوي وي، شیشې به ملغلرې به د هغې نه به جوړ شوي چې د بهر نه به دننه ځای ښکاري او دننه نه به بهر ښکاري، داسې بهترین انداز باندې وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی ابو مالک اشعری رضی الله تعالی عنه عرض وکړه یا رسول الله لمن هي؟ ای د الله پیغمبره دا دومره ښکلې ښکلې بالاخانې، دا دومره ښکلې ښکلې بلډینګونه او دا دومره ښکلې محلونه دا به د چا دپاره؟ نبی علیه السلام ورته وفرمایل لمن اطاب الکلام واطعم الطعام وبات قائما والناس نیام. د جنت دا ښکلې ښکلې نعمتونه او دا ښکلې محلات به د هغه چا دپاره د چا خبرو کې چې نرمي وي، څوک چې په خپلو خبرو کې سختي نه کوي، هغه خلکو دپاره به چې هغې په نورو خلکو باندې خوراک کوي. دا ښکلې بالاخانې به هغه چا دپاره چې هغې د شپې په داسې حالت کې عبادت کوي چې نور خلک وده وي. قدرمنو د جنت دا بهترین محلات دا د چا دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړل؟ هغه چا دپاره چې هغې نیک عملونه کوي. نیک عملونو کې د یو څو تخصیص وکړه چې په هغې کې یو دا دی چې ښه اخلاق وي. ښه اخلاق مطلب چې هر چا سره په نرم او خوږه ژبه باندې خبرې کوي. بعضې خلکو ژبې سختې وي، بعضې خلک بد اخلاقه وي، هغه ژبه د هغې ډېره ګډه وډه استعمالیږي، په وړه خبره کنځل او په ژبه کې نرمینی. دا نرمه ژبه چې څوک استعمالی دا د الله یو عظیم احسان دی د سره او نعمت دی. ګورې په دې خوشحالیږي.
نبی علیہ السلام فرمایي لمن اطاب الکلام، دا دومره ښکلې ښکلې بالاخانې به دغه چا د پاري چې هغې غوسه کېږي ډېر نه، په وړه وړه خبره خلک نه رټي، کنځلې نه کوي، د خلکو بېعزتي نه کوي، بلکې نرمې نرمې خبرې کوي. و اطعم الطعام، او هغې بخیلان نه وي، هغې سخیان وي، په خلکو باندې خوراکونه کوي، د خپل میلمه هم خیال ساتي، د خپلو رشته دارو هم خیال ساتي، د غریبانانو هم خیال ساتي، د عامو فقیرانو هم خیال ساتي، په خپل هم خوراک کوي، په خپل بچو باندې هم کوي، په نورو خلکو باندې هم خوراک کوي. دا بالاخانې به د هغه چا دپاره. او دریم وبات قائما والناس نیامو، دا به د هغه خلکو دپاره چې هغې د شپې تهجد کوي، یعنې راپاسي شپرونه کې د الله په عبادت کې، داسې حالت کې چې خلک اوده وي او دی رب العالمین ته ولاړ وي. دا درې واړه هغه عبادات دي قدرمنو چې دا ډېر خصوصي عبادات دي. او بیا په تیره تیره تهجد، دا ډېر لوی عبادت دی. کوم خلکو چې دې خوند غشتي نو هغې بیا چرته هم دا نه پرېږدي. نو دا بالاخانې به د چا دپاره چې دغه درې عملونه په چا کې وي. او بیا بعضې روایاتو کې پکې د نفلي روجو ذکر هم دی او د سلام ذکر هم دی، چې داسې بهترینې بالاخانې چې د هغې ظاهر به د باطن نه ښکاري، بهر به د دننه نه ښکاري، دننه به د بهر نه ښکاري، داسې ښکلی انداز باندې به جوړې شوي. دا به د هغه چا دپاره چې هغې نفلي روجې نیسي، دا به د هغه چا دپاره چې هغې سلام اچوي په خلکو باندې. نو دا 4-5 هغه عبادتونه شو چې د دې په وجه به رب العالمین خلکو له داسې جنت کې محل ورکوي چې هغه محل هغه به د هغې بهر به د دننه نه ښکاري او دننه به د بهر نه ښکاري. به هر حال خلاصه دا شوه چې د جنت دا لوی لوی نعمتونه څوک حاصلول غواړي نو نیک اعمال به کوي، اخلاق به ښکلې ساتي، عبادتونه به کوي، په غریبانانو به خوراک کوي، سلام به عام کوي، او دې سره سره نفلي روجي به نیسي. هله به رب العالمین ولا دغه عظیم نعمتونه ورکوي. قدرمنو په جنت کې به د جنتیانو دپاره ښکلې ښکلې خیمې هم لګېدلي. بعضې خلک په سفر باندې لاړ شي او ځان سره خیمې یوسي، نو دا ښکلې فضا چې کوم ځای کې وي هلته خیمه لګېدلي، نو ډېر خوند کوي. دغه شان په جنت کې هم بعضې ځایونو کې چې څوک خواهش وکړي یاره دې لوی چمن ته زه لاړ شم باغ ته او دقلته زما دپاره خیمې وي، خو هغه به د دنیا د خیمو په شان نه چې د کپړو خیمې وي، بلکې هغه به د ملغلرو نه جوړې شوې خیمې وي. د دې بالاخانو د دې محلاتو نه علاوه به د جنتیانو دپاره بهر خیمې لګېدلي چې دي چکر وخي، هلته کیني، هلته ایساریږي. دا به د جنت په باغونو کې وي، دا به د باغونو په غاړه باندې، دا به د نهرونو په غاړه باندې وي، او دا به ډېر زیات ښایسته وي. حور مقصورات فی الخیام. رب العالمین د جنت د نعمتونو تذکره کوي چې د جنت په نعمتونو کې د جنتیانو دپاره به یو نعمت هغه ښکلې حورې وي چې هغه به په خیمو کې محفوظې وي. دی به چکر له وځي بار، هغه خیمو کې به د دې دپاره الله پاک حورې هغه سنګاره دې دپاره کینولي. حور مقصورات فی الخیام. امام بخاری و امام مسلم رحمهم الله یو روایت ذکر کړي، ان فی الجنت خیمة من لؤلؤة مجوفة عرضها 60 میلا فی کل زاویة منها اهل ما يرون الآخرین یطوف علیهم المؤمنون. نبی علیہ السلام مبارک فرمای بېشکه د مؤمن دپاره په جنت کې یوه خیمه وي چې صرف د یوې ډډې نه به هغه د ملغلرو نه جوړه شوي، یعنی د ملغلرو به وي او خیمه به وي، او د دې خیمې اوږدوالی به څومره 80 میله اوږدوالی وي، او د دې خیمې په هر ګوټ کې به د دپاره بیبیانې وي، ناستې وي، او دغه شان دی به په دغه خیمو کې ناسته پاسته کوي. دا به د دپاره یو قسم د خواهشاتو د پوره کولو ځای، دا به یو قسم دغه ځای کې د سکون حاصلولو دپاره د دپاره جوړې شوي. نو په نعمتونو کې یو نعمت دا شو چې د مسلمانانو دپاره، د جنتیانو دپاره او په جنت کې څه وي؟ خیمې وي. حور مقصورات فی الخیام. د دغې ترجمه عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه کوي، فرمایي چې دا الخیمة من درة مجوفة طولها فرسخ وعرضها فرسخ. دا خیمې به د ډډې ملغلرې نه جوړې شوي وي، اوږدوالی او پلنوالی به د دې یو فرسخ وي. به هر حال
تفصیلی روایت دی چې په هغې کې د دغه خیمو هغه کومه زاویه ده هغې انګل یې ښودلې چې دا په داسې داسې طریقې او دا به یو قسم د ملغلرو نه جوړه شوي یوه ملغلره به چې به ډډی مطلب تو راتو ټوله به د ملغلرو نه یا به د کپړو نه وي جوړه شوي قسمه قسمه د مسلمانانو د پاره او د جنتیانو د پاره رب العالمین د نعمتونو تذکره کوي په جنت کې. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه دا خبر هم نقل ده چې د دې خیمې به 4 زره د سرو زرو دورشلي وي څنګه چې د یو کمرې چوکاټ وي دورشل وي دقه شان 4 زره یعنی دا به په یو عجیبه انداز باندې الله پاک جوړه کړي دا خیمه چې دا به د مسلمان د پاره د مطلب خوند حاصلولو ځای چې دې خیمې ته به راځي او دې باغونو کې به ګرځي او دې کې به ناسته کوي نو په دې کې به دا مسلمان خوشحاله وي او ده ته به په دې کې اطمینان حاصلیږي. قدرمنو د جنت په نعمتونو کې به یو نعمت دا وي چې په جنت کې به تختونه لګېدلي تخت د پخوانو بادشاهانو به ځان له تختونه جوړ کړي اوس هم یو ځای کې سړی تخت جوړ کړي او ښکلې جوړ کړي په هغې ناسته خوند کوي. د جنتیانو دپاره او په جنت کې داسې بهترین اوچت تختونه وي چې هغه به د سرو زرو په تارونو باندې بوڼلې شوي وي دی به په هغې باندې ناست وي یو بل ته مخامخ ناست وي تکیا به یې لګولي فیها سرر مرفوعه په دې جنت کې رب العالمین فرمایي اوچت اوچت تختونه وي متکئین علی سرر مصفوفه دی به تکیا لګولی وي په دغه تختونو باندې داسې تخت به چې هغه به صف صف ایښودلی شوي برابر برابر به ایښودلی شوي هم و ازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون دی او د دی دا بیبیانې به د اونو په سورو کې په تختونو باندې ناست وي او تکیا به یې لګولي دا رب العالمین فرمای علی سرر موضونه متکئین علیها متقابلین دی به په داسې تختونو باندې وي چې هغه به د سرو زرو تارونه بوڼلې شوي وي دی به په هغې باندې تکیا لګولي وي یو بل ته مخامخ ناست وي. ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون نیکان خلک او په نعمت کې وي په تختونو باندې به ناست وي کم نعمتونه چې رب العالمین ورکړي دي به هغې ته ګوري او د هغې سیل به کوي. نو دا د جنت هغه نعمتونه دي چې رب العالمین به جنتیانو له هلته ورکوي د هر وخت د رب العالمین نه د رب العالمین دیدار غواړئ او بیا ته جنت غواړئ د جنت نعمتونه ته غواړئ او د جهنم نه پناه غواړئ ښه دې سره کوشش دا کوئ چې تاسو د نیک اعمالو اهتمام کوئ د خپلو عقایدو تصحیح کوئ یو الله ومنئ د هغه ټولو پیغمبرانو باندې ایمان راوړئ د رب العالمین نازل کړی شوي په ټولو کتابونو باندې ایمان راوړئ عقیده د باس بعد الموت ځان له جوړه کړئ چې د مرګ نه وروسته به یو ځل زموږ راپاڅېدلي او رب العالمین ته به مخامخ کېدلي د دې عقایدو اهتمام وکړئ او دې سره سره بیا د نیکو اعمالو اهتمام وکړئ د چا حق مه وخئ چا سره ظلم زیاتې مه کوئ چا سره بد اخلاقي مه کوئ د خلکو د حقوقو خیال ساتئ خلکو سره ښېګړې کوئ دا نعمتونه به رب العالمین تاسو له درکوي او دا نعمتونه به د څه په بدل کې د رب د رضامندۍ په بدل کې دې کارونو سره به تا نه رب رضا شي چې رب رضا شي نو تاله به رب العالمین نعمتونه بیا درکړي. قدرمنو په دنیا کې مونږ او تاسو په وړه وړه خبره چې یو څیز چا سره زیات ووي نو مونږ کې حسد پیدا شي بعضې وخت کې هغه دومره زیات شي چې د انسان بغض پیدا شي په اړه کې په جنتیانو کې به د هغوی په زړونو کې به د یو بل سره بغض او حسد نه وي ښه ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلین د جنتیانو په زړونو کې به د یو بل سره هیڅ قسمه بغض او حسد نه وي دی به د رونو په شان ژوند تیری یو بل ته مخامخ په تختونو باندې ناست دي ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلین رب العالمین فرمایي مونږ به وباسو هغه کینه او بغض کم چې د دې په سینو کې په دنیا کې و دی به د رونو په شان په تختونو باندې یو بل ته مخامخ ناست وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای قلوبهم علی قلب رجل واحد د جنتیانو زړونه به په محبت او په اتفاق کې د یو سړي د زړه په شان وي لا تباغض بینهم ولا تحاسد د دې په خپل منځ کې به نه بغض وي او نه به حسد وي. امام بخاری بل روایت ذکر کوي قلوبهم علی قلب رجل واحد لا اختلاف بینهم ولا تباغض د دې جنتیانو زړونه به داسې لکه د یو انسان زړه شي د یو انسان زړه کې خو یا بغض وي یا حسد وي نه
د دې ټولو به یو شان وي، یو شان به داسې چې اختلاف به پکې نه وي یو بل سره، بغض او حسد به د یو بل سره نه وي. دا هم ډېر لوی نعمت دی چې انسان د بغض نه الله پاک وساتي. بغض یو لوی بلا ده چې انسان کې وي، حسد یو لوی بلا ده چې انسان کې. حسد دا یو داسې ګناه ده چې دا حاسد په خپله د حسد په اور کې سوځي. یو انسان چې بل چا سره حسد کوي نو بل ته ګورئ نقصان نشي رسولی، خو ځان پې په خپله خرابوي. زړه خوري هلکه پلاني سره دا څیز دی چې دا ورسره نه وي نو ښه به الله په هغه نورم رحم وکړي. دی نورم په اړه کې بغض او حسد زیات کړي نو دی دننه دننه ویلې کېږي، دی سره انسان صحت ډېر زیات خرابېږي. نو دا عظیمه تحفه ده د جنتیانو دپاره چې الله پاک به د داسې ګند نه هغه ځای کې وساتي. قدرمنو د جنت په نعمتونو کې به یو نعمت د جنت ښکلې ښکلې بسترې وي او د جنت ښکلې ښکلې تکیاګانې وي، د جنت ښکلې ښکلې قالینونه وي. وفرش مرفوعه، رب العالمین فرمایي که نه په جنت کې به د جنتیانو دپاره قیمتي بسترې وي، تکیاګانې به وي، قالینونه به وي. دی به په دغه قالینونو باندې او په دغه بسترو باندې ناست وي، تکیاګانې به یې لګولي. وفرش مرفوعه، جنتیان به په اوچتو بسترو فرشونو باندې ناست. بل ځای کې فرمایي متکئین علی فرش بطائنها من استبرق، دی به په داسې بسترو فرشونو باندې تکیه لګولي وي چې د هغې دننه استر به د ریخمو جوړ شوي. قدرمنو په دې آیات کې ذکر شو چې د جنت د بسترو دننه استر چې کم دی دا به ډیر قیمتي وي او دا به د ریخمو نه جوړي. حالانکه هغه چاته په سترګو باندې نه ښکاري، نو چې کله هغه دومره قیمتي شي نو د بستر به هر طرف به بیا څنګه وي، هغه بیا څومره قیمتي چې دا دننه ځای چې چاته ښکاري نه دومره قیمتي دي، نو بهر چې دا خلکو ته ښکاري به څومره قیمتي. قدرمنو د بسترو د بهر طرف ته استر، دا رب العالمین د بهر طرف استر ذکر ونه که، صرف د دننه استر ذکر وکړه دې دپاره چې ګورئ دا بهر استر به دومره قیمتي چې هغه ستا سوچ هم نه اخلي، هغه به څومره ښکلي هغه د رب العالمین په علم کې دی، په هغې کې مو ته سوچ هم نشو کولی. متکئین علی رفرف خضر وعبقري حسان، الله فرمایي دی جنتیان ته په شنو بالښتونو ښایسته قالینونو باندې به دي هلته تکیاګانې وهلي. د جنت بالښتونه، د جنت قالینونه، دې باره کې رب العالمین فرمایي چې متکئین علی رفرف خضر وعبقري حسان ونمارق مصفوفه وزرابي مبثوثه. په دې جنت کې به په قطار کې ایښودلې شوي بالښتونه وي او هر طرف ته به غوړولې شوي قالینونه او درې پرتې وي. جنتیانو به دغه تکیاګانو ته تکیا به ورته وهلي، ډډه به ورته وهلي. دی ته به قسمه قسمه میوې او شربتونه مخې ته پراتی. دی به راغواړي چې الله دا سیز، الله دا سیز، او دی به په مزو سره او په خوندونو سره خوري. متکئین فیها یدعون فیها بفاکهة کثیرة و شراب. الله فرمایي جنتیانو به په جنت کې تکیاګانې لګولي وي او دی به ډېرې میوې او شربتونه د رب العالمین نه راغواړي او هغه به په مزو مزو باندې خوري لګیا وي. دا جنتیان به یاران دوستان یو ځای کې راټول شوي، یو بل سره به خبرې اترې کوي. ګپ شپ عام په دنیا کې هم چې خلک کینی او په ناسته کې ګپ شپ لګوي نو چې خوراک څښاک پروتي نو ډېر خوند کوي. یو طرف ته چینک پروتي توره چوي، بل طرف ته چینک پروتي کاوه پرتی، یو خوا شربت پروتي، یو خوا ترسکون پراتی، بل خوا میوه دانه پرتی. نو چې ټوله ورځ هم سړی ناست او ګپ شپ لګوي نو ستړی کېږي نه. په جنت کې به رب العالمین داسې مجلس د جنتیانو دپاره جوړوي، داسې د ناستې هغه مجلسونه به جوړي چې په هغې کې به جنتیان ناستې خپلو کې به ګپ شپ لګوي. قدرمنو دا به داسې نعمتونه وي چې د سبا ورځې نعمت به د نن نه ښکلې وي، د بلې ورځې نعمت به د پرون نه ښکلې وي. نو جنتیان به روزانه په عجیبه عجیبه مزو کې او خوشحالو کې. خو بیا به تاسو ته دا یو خبره وکړمه چې د بورې زویه څه خو بویه که نه، دې دپاره خو به څه کې که نه، ځان خو به په عذابې که نه. د رب العالمین نه به یرم کې او د الله تبارک و تعالی نه به امیدم ساتي او بیا یره به ډېره زیاته د الله نه کې، خو امید به د یرې نه بیا د الله نه زیات ساتي. د الله پاک غصه ډېره زیاته ده، خو د رب العالمین رحم هغه په غصه باندې غالب دی. نو الله نه به د یرې نه به پناه غواړي، مطلب د الله د عذابونو نه پناه غواړي او د رب العالمین د رحمتونو نه به امید ساتي. نو رب العالمین به تعالی دومره نعمتونه درکوي. قدرمنو د جنت ډانچه
زه کوشش کوم چې تاسو ته مخې ته راولم چې جنت به داسي خدا خو صرف د قرآن هغه پوی نه چې څومره مونږ پوهیږو اول خو په قرآن باندې کما حقه مونږ پوهیږو نه بیا چې کوم زمونږ مشرانو د هغې تشریحات کړي هغه زه تاسو ته کوم نور خو د جنت د نعمتونو باره کې فرمایي چې ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر فی قلب بشر د جنت نعمت خو به داسې وي چې د هغې باره کې یو څوک سوچ قدرې هم نشي کولی الله تبارک وتعالی دې مونږ او تاسو ته هغه بې سوچه نعمتونه را نصیب کړي او الله دې هسې بې څه وبخي الله دې را باندې خپل فضل وکړي او رب دې زمونږ او ستاسو نه راضي شي ځکه مرګ انسان له یو ځل راتلونکي قدرمنو ډېر خلک لاړل زمونږ او ستاسو وار دی او نمبر دی نن یو سبا به نه وي داسې اعمال خپل کو چې زمونږ او ستاسو په هغه دایمي جون هغه د همیشګۍ جون رب العالمین ښکلي کړي پروګرام وخت پای ته رسي انشاءالله العزیز تاسو سره به په داسې پروګرامونو کې بیا حاضري کیږي که ژوندي و او ساګانو وفا وکړه نو اوس خپل کور به ستاسو دعاګانو محتاج محمد داود عابد له اجازه ورکړئ چې هر ځای کې الله مخاد آباد او بریالي لره د لوی الله په امان